سلامونه دوستانو ملګرو کو تاسو غواړئ چې په پیښور کې موږ مزیدار ترسکون او خولي خوراکو کو نن درته یو داسې زیاره کمنټ کومه چې غړي ذات مزیدار دي شینواری جونګړه د شینواری جونګړې لوکیشن چې کوم دی هغه په پیښور صدر کې شپی مارکیټ سره نږدې دی کو د کوالټي لحاظ سره خبرو کې ډېرو کم رستورانتو داسې خولي کوالټي وي زما ایکسپیرینس خو ډېر زیات خو دلته کو تاسو کې دا چا ټرای کړی ستاسو ایکسپیرینس څنګه نو خامخا خپل رائے په کمنټ کې ورکړئ خو اخر کې دا خبره مې راوي ویډیو در سره لایک کړئ شیئر کړئ کمنټ پہ خامخا وکړئ